أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين. صدق الله العظيم. سورة المرسلات مكية وهي 50 آية وفيها ركوعان. سورة المرسلات مكي سورة 50 آیاتونه دي او 2 رکوع دي. عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ نا روایت ته وی من پیغمبر علیہ السلام سره د مینا په یو غار کې وو او دغه وخت کې ناڅاپه سورة مرسلات نازل شو. پیغمبر علیه السلام لوستو او د پیغمبر علیه السلام د خولې مبارکې نه ما اورېده او یادو مې. دغه وخت کې یو مار ناڅاپه راووتو په موږ یې حمله وکړله. پیغمبر علیہ السلام دا غد قتل حکم وکړ. من په دغه مار باندې حمله وکړه لا هغه رانه وتښتید. وی پیغمبر علیہ السلام فرمایل چې څنګه تاسو د دد شر نه محفوظ شوی نو ستاسو د شر نه هغه هم محفوظ شو. دې صورت کې په یو څو سیزنو باندې قسم خوړلې شوی دی او قسم دې لپاره خوړلې شوې چې قیامت خامخا راتلونکی وي. او په کومو سیزونو چې قسم خوړلې شوې دی هغه سیزونو نوم نه دی اغشته شوی او د هغې صفت بیان شوی دی. 15 صفت بیان شوی دی: مرسلات، عاصفات، ناشرات، فارقات، ملقیات الذکر. خو په حدیث مرفوعو کې د دغه تعین نه دی شوی چې دا کوم سیزونه دي چې دا یې صفتونه دي. صحابه کرام او تابعین د دې په تفسیر کې مختلف اقوال لري. بعض حضرات وایي چې دا 15 صفتونه د دې موصوف فرشتې دي، یعنی دا د فرشتو صفتونه دي، او بعض وی دا د هواګانو صفتونه دي. بعض د پیغمبرانو صفت یادی، او بعض فرمایي چې دی کې توقف وکا. دا 15 سیزونه ذکر شوي دي، نو په هغې کې بعضی د فرشتو صفتونه چې واغشتی شي نو دا به مناسب وي،
او بعضی صفتونه چې د هواګانو واغشتې شي دا به مناسب وي. والمرسلات عرفا قسم دی پا هواگانو باندې والمرسلات قسم دی پا هواگانو باندې عرفا جدا پا زلو خوشالولو سر الوزی یعنی دینا پیدا رسیگی جدا کم هواگانی بنده تا پیدا رسی نو دا دا خوشاله هوا دا بیا پا اغی هواگانو قسم فل عاصفات عصفا بیا پا اغی هواگانو بان قسم کم چه پدیر سخته و تیزه سر الوزی نو پدی که دا خطرات و احتمال وی. ون ناشرات نشرن بیا قسم پا اغی هواگانو بانده چه اغا دا اوریزی خوری اوریزی پورتا کی او خوری اکی اور آگے نہ پس بیا باران کیے گی. فل فارقات فرقن پس قسم ملی پا آگے ہواگانو باندے کہ دا اوریز تقسیم کی ہواگان راشی دا اوریز تقسیم کی یو خوابر خیوسی لکہ دا باران نرستو کہ ہوا راشی نو دا اوریز یو خوابر خیوسی. فالملقیات ذکرن بیا قسم پا اغی هواگانو باننے چه پزرک دا اللہ یاد اچھئی توبہ اچھئی یا دا یر القا کئی یعنی دا هواگانے دا اللہ پا قدرت کاملہ بانے دلالت کئی نو بندہ خالق طرف تا متوجہ کولو دا پارا سبب دے اس خالق طرف تا متوجہ کول یو پدی طریقہ کی گئی چه بنده بانه یه را راشی دا هواگان دا سه خطرناک معلومی شی چه بنده او یه ریگه و اللہ تا توبه و باسی نو یه را راشی او کلا دا توبه دا پارشی کلا تینا فیده اغشتی شی نو کدا هواگان دا فیده من دیوی نو دا اللہ نعمتون یادی او دا اللہ دا شکر سبب جوڑیگی او پخپل کوتا ہے بانے توبہ بندہ اوباسی او کدا ہواگانے خطرناکی شی نو دا اللہ دا عذاب نا یرا او رئی او بندہ دا گناہ نا توبہ اوباسی نو پدے ہواگانو بانے قسم اخوڑے شو او بیا جواب قسم دارے چو انما تو عدون لواقع اگا شیر چو تاثر وعدہ کی گی چو قیامت تے خام خواہ واقع کی دن کی دی. والمرسلات عرفا پس قسم دی پا اغی ہوا گانو باندے جاگا پا خوشالے چلی گی. فالعاصفات عصفا پس قسم دی پا اغی ہوا گانو چی پڑیر سختے بانے چلی گی پتے دے چلی گی دا غینا دا خطرات و احتمال ہوئی. والناشرات نشرا قسم پا اغی ہوا گانو باندے جگہ اوریز پورتا کیوں خورے ورے کی خورے ورے کون کے. فالفارقات فرقا پس قسم پا اغی ہوا گانو بانے کی اوریز تقسیمی جدا کیے لکر باران نرستو. فالملقیات ذکرا پس قسم پا اغی ہوا گانو بانے چی زلک القا اچی دا ذکر دا اللہ دا توبے توفیق ورسر ملاوے گی. عذرا او نذرا دا عذر دا توبه دا پارا عذرا دا الزام دا پارا او نذرا یا دا یر او رول دا پارا دیکھ توبه توفیق رازی یا پکی روی. عذرا او نذرا
پا کافر بان الزام راشی چه دا صدا پا وقت که داو نوی چه خدای از خبر نوم یا دا چا پزلکی ایمان مقرر شوی ناغتا پا که یرو وری ایمان روڑی انما توعدون لواقع بیشک اغشی توعدون چه ستا سر وعدک ولیشی لواقعن خامخا واقع که دون که دی قیامت خامخا راتلون که دی جزا او صدا خامخا راتلون که دا فا اذن نجوم طمست پا کم وقت چه داستور بی نورشی و اذا السماء فرجت او پا کم وقت اسمان اشلیگی اسمان با ٹوٹے ٹوٹے شی دا ٹوٹے ٹوٹے کے دو پوجا دریچی اور کڑکے مڑکے کالا شی اسمان ٹوٹے ٹوٹے شو ستوری بی نور شو و اذا الجبال نصفت او پا کم وقت چی داغرونا نصفت والو زولی شی داغرونا با زری زری شی نو داغرونا دا کان و رنگونا مختلف دی ستور سسپین سسرو نو دا مختلف رنگونا دا سوی لکه رنگینا وحلی شوی وڑی پا هوا الوزی و اذا الجبال نصفت پا کم وقت چی داغرونا والو زولی شی و اذا الرسل وقتت پا کم وقت چه در رسولان وقت مقرر کلیشی در رسولان در جمع که دو وقت در اللہ پا دربار که با مقرر شی تمام پیغمبران و داوی امتیان راجم بشی در در اطلو وقت ولی رستش لی ای یوم اجلت اجلت در کمی رزر در پارا اجلت دی که نیتا انتظار دی دا پیغمبرانو دا خدای مخ کرا جمع کیدل ولی نیتا پکی کی خودی ویل یوم الفصل دا فیصلے دا روز دا پارا سل رست دی فیصلے دا پارا رست دی وما ادراک ما یوم الفصل تا تسپت لگی چی دا روز دا فیصلے سشے دی ویل یوم اذل للمکذبین ویل هلاکت تی خرابی دا یوم اذن پا دا غیر وز للمکذبین تکذیب کون کو دا پارا علم نحلک الاولین آیا من اولنی خلق پا خوانی قوم نحلک کلی نبی ثم نتبعوهم الاخرین بیادی پسیم را لگلی دی نور قومنا پا خوانی قومنا محلک کلی نبی اگر پسیم بیا نور پیدا کلی نبی ولینا کذالک نفعل بالمجرمین ام دارنگی کو منگ دا گنانگارو سرا ام دارنگ معاملہ کو منگ دا گنانگارو سرا ویلو یوم اذن للمکذبین حلاکت دے پدغ رضبان تکذیب کو ان کو دا پارا علم نخلقکم من ماء مہین آیا منگ نئے پیدا کری تاسو من ماء مہین دسپک اوبونا دا نطفینام پیدا کری نئے علم نخلقکم آیا منگ نئے پیدا کری تاسو من ماء مہین دسپک اوبونا دا یو بے قدر اوبونا فجعلناه فی قرار مکین پس منگ اگرزو دا اوبو فی قرار مکین پا غزه ده قرار مکان کی جغ رحم ده مور دی الى قدر معلوم یو مقرر وعده پوری تقریبا نها لسمی اشتی عموما ده مور پا رحم کی ده نطفا پا مختلف و طریقو سروی فقدرنا فنعم القادرون فقدرنا پس من اندازه کرل قدرنا اندازم اکرلا فنعم القادرون پسخ اندازہ کون کیو من ویلو یوم اذن للمکذبین پا
پس ہلاکت دی پدغی روز دا مکذبینو دا پارا. علم نجعل الارض کفاتا, آیا نه د ګرځولې موږ دا ځمکه کفاتا ران غستونکې, احیا و امواتا جمدو لره و مړو لره, جمدیم په دې ځمکه کې دي چې مړه شي دام په دې ځمکه کې دي, نو ځمکې ټول جمدي او مړه رانغستې دي. وجعلنا فيها رواسيا, موږ جوړ کړې دي په دې ځمکه کې, وجعلنا منگ جوڑ کری دے و مقرر کریم دے, فیہا پدیز مکہ کی رواسی غرون بوجن شام خاتن اچت اچت غرون اچت اچت دی. و اسقیناکم ماء فراتا, منگ سیراب کری تاسو اسکولیم دی پتاسو بان ماء فراتا, دا سے اوبا چتن نماتای ماء فرات لتن نماتا ان کے اوبا در کریم ندی پدې غرونو واورې دي هغه ټول کال ویلې کېږي تازه تازه اوبه را روانې تاسو کې. ویل یوم اذن للمکذبین, هلاکت په دغه ورځ تکذیب کوونکو دپاره, انطلقوا الى ما کنتم به تکذبون, انطلقوا لاړ شئ تاسو الى ما اغسطا کنتم به تکذبون, چې تاسو به د هغې ته نسبت د دروغو کو, کم عذاب چم نه مننو هغې له لاړ شئ, کم قیامت چم نه مننو هغې ته لاړ شئ. انطلقوا لاړ شئ الى ما هغې څه ته کنتم به تکذبون, چې تاسو ورته نسبت د دروغو کو چې هغه قیامت دی. انطلقوا الى ظل ذی ثلاث شعب, لاړ شئ تاسو الى ظل داسې سوري ته, ذی ثلاث شعب چې هغه درې شاخونه دي, درې حصې دي, کافرو باندې به سوري وي, نو د څو او تک توره اوریز غوندې لوګي به وي, نو د دغې لوګي د لاندې به وي. اول به یو لوګي د دوزخه راوالوځي, هغه به ټوکړې ټوکړې شي, او دا درې ټوکړې به تنه جوړ شي, یو د سر د پاسه یو ښي طرف ته او بل ګس طرف ته, درې شعبې د دې لوګې نه جوړې شوي. ذی ثلاث شعب چې د درېو شاخونو والا دی, نو اول لوګې د دوزخه راغې, درې ټوکړې شو په کافر, یو د پاسه یو ښي طرف ته او بل ګس طرف ته, او حساب کتاب نه فارغ کېدو پورې دق لوگی کی بھائی لوگی تے نم کے خود سورے. او ایماندارو دا پارا دا عرش عظیم پا سوری بانے بزیوی, دا عرش دا سوری لانے مومنانو تا بزیوی, او دا غا سوری با یخوی, دا کافر و سوری خو سوری ندے, ایسی نم دا سوری دی گرمی پا کیلا. انطلقوا الى ظل لاشهتاسو اغی سوری تا, ذی ثلاث شعب چې د درو شاخونو خاون دی, لا ظلیل نه پکې ګور سوری دی, ولا یغنی من اللهب او نه پکار راځي د لمبې نه د تاو نه پکار باندې نه راځي, برای نام سوری دی, د ګرمۍ نه بچ کول نه کوي, تنده پکې زیاته به وي. انها ترمی بشرر کالقصر, بے شک دا دوزخ چه دی ترمی دا با وشتل کئی, بے شررین پا بسر و سرا, دا دوزخ با دا اور بسری نولی, او یو یو بسری بس عمری کل قصر دا بنگلی عمر باوی, دا یو لوی محل عمر یو بسری باوی, بیا دا بسری با نور زری زری شی, نو دا اوخ عمر با تی وارو وارو جول شی, یو یو بسری چه غٹ وی دا بنگلی عمر, اگر چه ٹوٹی ٹوٹی شی نو بیا با تی وارو جور شی, ناور کوٹی بم دا اوخ عمر وی. که انهو جمالتن صفرن, لکه چه دا زیر اوخان دی, او بازی وی عرب چه دینو صفرن تور تا وی تور اوخان, چه زیر والی طرف تا بمائل وی, دا سه تور چه زیر والی تا مائل, ابتدا که غٹ انگار دی بیا رستوالش. ویل یوم اذن للمکذبین, هلاکت پا دغی روز دا تکذیب کو ان کو دا پارا, هذا یوم لا ینتقون,
دا داسې روز د پدې به خلک خبرې نشي کولی. پدې روز کې خو به بعضې خلک خبرې کوي، بعضې به نه کوي، بعضې اوقاتو کې به کوي، بعضې کې به نه کوي. کافر به هم پکې ګویوي، والله ربنا ما کنا مشرکین، قسم په الله چې زمنګ رب دی من خو دنیا کې شرک نه کړی، دا خبرې به کوي. بعضې وخت کې به خوله ګونګ شي، خبرې به نه کوي. لا ينطقون هذا یوم لا ينطقون هذا یوم لا ينطقون، دا داسې ورځ ده چې په دې ورځې به دا خلک خبرې نه کوي. نو مختلف احوال، بعضې حالاتو کې خبرې کوي، بعضې کې نه کوي. ولا یؤذن لهم، دی ته به اجازت نه شي کولی، حکم به ورته نه کړی کېږي. فیعتذرون، چې دوی توبه وباسي. ویل یومئذ للمکذبین، هذا یوم الفصل، دا د فیصلې ورځ ده. جمعناکم، من تاسو را جمع کړی. والاولین، ستاسو نه مخکینی اولنی خلق هم، تاسو ستاسو نه مخکې ټول. فان کان لکم کید فکیدون، کچری وی ستاسو د پاره څه تدبیر، نو زما خلاف تدبیر وکې، مشورې وکې، زما د گرفت نه که بچ کېدل غواړې نو ځان بچ کې، د حق د دباولو که تدبیر کولی شې نو وکې. ویل یومئذ للمکذبین، ان المتقین فی ظلال وعیون، بے شک متقیان بندیان، کافران د دوزخ په لوګو په سورو کې دي، متقیان به کم دي. ان المتقین فی ظلال، بے شک متقیان بندیان، فی ظلال، په سوری کې به وي، د عرش سوری به وي، د جنت سوری به وي. وعیون، او د جنت په چینو کې به وي. وفواکه، او د جنت په میوو کې. مما، هغه میوې یشتهون، چې دوی یې غواړي. کلو اشربو، خورې او اسکه، هنیئن، مزیدار. بما کنتم تعملون، په سبب د هغې نیکو عملونو چې تاسو کول. انا کذلک نجزی المحسنین، موږ همدغه شان نیکانو خلکو ته بدلې ورکو. ویل یومئذ للمکذبین، هلاکت دی په دغه ورځ، خرابی دی په دغه ورځ، تکذیب کوونکو د پاره. کلو وتمتعوا، خوری او فایده اخلی قلیلا، لگا. انکم مجرمون، بیشک تاسو مجرمان یې. ویل یومئذ للمکذبین، هلاکت و خرابی په دغه ورځ د تکذیب کوونکو د پاره. واذا قیل لهم ارکعوا، چې کله دوی ته وویل شي چې تاسو رکوع وکړئ، منځ وکړئ. په مانځه کې د الله حکمونه ومنئ، بهر د الله حکمونه ومنئ. واذا قیل لهم ارکعوا، چې کله دوی ته وویل شي رکوع وکړئ، لا یرکعون، دوی رکوع نه کوي. ویل یومئذ للمکذبین، فبأی حدیث بعده یؤمنون، پس په کومه یو خبره د دې قرآن نه وروسته به تاسو ایمان راوړئ؟ په قرآن چې ایمان نه راوړئ، نو بیا به کله ایمان راوړئ؟ نو چې کله دا آیات اویلی شي، نو دې نه پس اووایا چې آمنا بالله، موږ په الله باندې ایمان راوړی دی. آمنا بالله، نو د مانځه نه بغیر که دا تلاوت کې، نو په ورپسې به وایي چې آمنا بالله. او که په نفلی مونځ کې یې، نفلی مانځه کې چې تلاوت کې، نو ووایه چې آمنا بالله. او په فرض او په سنت کې به ګورې دا آمنا بالله وسره نه وي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد لله رب العالمین. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار، برحمتك يا أرحم الراحمين.